ولې مخالف یاست؟ د لوی بخښونکي خدای په نامه هغه ناسته چې د ټولو ټیمونو دپاره د ټاکنو کمیسیون برابره کړې ده چې په هغې کې به ټیفا او فیفا درېیمګړي او ورسره نړیوال ټولنه وي. موږ په دې کې برخه لرو، موږ یې مخالفت نه کوو، بلکې دومره وایو چې هغه انعطاف تر اوسه د ټاکنو کمیسیون کړی دی، نور باید دا انعطاف ونه کړي. د دوی سره دا آخري غونډه باید وکړي. که دوی قناعت کوو قناعت دې وکړي، او که قناعت یې نه کوو هلته قوانین شته دي، هلته د ټاکنو قانون شته دی، هلته د شکایاتو کمیسیون شته دی، هلته څارنوالۍ او محاکم شته دي. دوی د مراجعه وکړي هغه ځایو ته. زما په اند دغه مثلا ولې فکر کوئ چې دغه غونډه به بریالۍ نه وي؟ ګورئ، د اولې ورځې چې د ټاکنو نوم یادیږي په 2019 کال کې خواوشا 2-3 ټیمونه او ورسره نور او واړه ټیمونه چې کوم اوس نومونه یې نه یادیږي، دوی ټولو مخالفت کوو د ټاکنو د ترسروي. دوی مخالفت په دې کوو چې دلته به سرپرست حکومت راځي، دلته به هغه حکومت راځي چې پاکستان یې خوب ویني، دلته به هغه حکومت راځي چې ایران یې خوب ویني، دلته به هغه حکومت راځي چې د افغانستان ملي ګټې له منځه وړي. زما په اند دغه ټیمونه اوس هم نه غواړي چې دغه پروسه کامیابه شي. دوی خو ولیده چې خلکو ورته رایه ورنه کړه. که دوی وایي چې موږ رایه لرو، پرېږدي د ټاکنو کمیسیون چې دوی عدالت وکړي، دوی د ټاکنو پایله اعلان کړي. د څه ډارېږي؟ ولې مخکې د دې چې دوی پایله اعلانوي سرکونو او واټونو ته راوځي؟ د څه په خاطر؟ تر اوسه معلومه نه دی څوک ګټونکی دی. غواړئ ووایئ چې دغه ناسته به هم نتیجه ورنه کړي، دوی به یې ونه مني؟ ګورئ، زما په نظر هغه اقدام چې د قانون په چوکاټ کې دوی د هغې سره وران دي. اوس دا اقدام د قانون په چوکاټ کې یوه کړنه ده؟ نه، دا د قانون نه یو څه اخوا ده، انعطاف دی چې د ټاکنو کمیسیون یې کوي. موږ وایو چې انعطاف نور مه کوئ. حکومت ته هم وایو چې هغه ولایتونه چې په یرغمل نیولي دي، هغه 2 ولایتونه چې نه پرېږدي دوی هلته خپلې رایې وشمېري، په هغې کې د ټاکنو کمیسیون نه غواړو چې حکومت فشار راوړي تر څو هغه په زور خلاص کړي او دوی پرېږدي چې قانون پلی کړي. ګورئ، ځینې داسې مسایل دي چې وایي هغه کله یې چپه کړه، کله یې په ځای ولاړ وي. که موږ فشار راوړی، خو اردو د حکومت هغه ټول واک د ډاکټر صاحب اشرف غني سره دی. نو په هماغه ورځ به تللي وای هغه ټوپک سالاران قمندانان چې ټوپک یې راخیستي دي، د ځینو ټیمونو سلاکاران دي، د دوی باډیګاردان دي، هماغه دولت چې ورته ورکوي، حکومت چې ورته ورکوي، هغه امکانات دي د کمیسیونونو دروازې تړلي دي، مصالح پرې رابدل دي. موږ به د دوی لاسونه تړلي وای. هغه خو فشار نه، هغه بیا کودتا دی. نه، کودتا نه ده، کودتا نه ده. ګورئ، که سوله کیسه دا ده، که سوله ییز دوی که سوله ییز وای، هېڅ مشکل نه و. دوی ټوپک سالاران راغلي دي، بند کړي دي. یعنې که موږ د قدرت نه استفاده کوله، دا کار هم کوو. مګر نه، موږ وایو کمیسیون ته تاسو مستقلانه پر مخ لاړ شئ. هغه څه چې قانوني دی هغه پر مخ ویستې. دلته اشاره وشوه چې په فلاني ځای کې دغسې رایې اچول شوي دي. زه یوه خبره کوم، تاسو وویل چې بایومیټریک رایې منو، موږ درته وویل بالکل بایومیټریک منو. اوس هم سیستم موجود دی، که بایومیټریک کې دوی اساس نه لري، اسناد نه لري، تذکره نه لري، عکس نه لري، ګوته نه لري، هغه لرې کوي. تاسو ته قناعت درکوي دغه کمیسیون. او که دغه کار یې کړی وي، موږ یې پر ضد درېږو، ستاسو سره یو ځای موږ یې پر ضد ولاړ یو. راشئ ماته وښیئ چې کوم ځای کې دا کار کړی. که چیرې دغسې وه، زه در سره ولاړ یم او د کمیسیون چې مخکې له وخت نه، وروسته د وخت نه بایومیټریک په ټولو کې ورسره کوم چې د قوانینو طرزالعملونو په خلاف کې دغه کار کړی، موږ د دوی سره ولاړ یو. اما دوی څه کوي؟ این که پین که دا پټی شین که 3 لکه رایې باطلې که، بیا زه در سره غږېږم. بله مسله د موقت حکومت ده. ګورئ، موقت حکومت په دې معنا چې یو څوک په وار ولویږي او بیا هم چیغې وایي چې موقت حکومت. دا موقت حکومت جوړ د پاکستان خبره منله، هغه طرحې چې د دوی یعنې تاسو موقت حکومت د پاکستان خبره بولئ؟ ګورئ، زه وایم که نه، د عمران خان طرحه هم ده. عمران خان خبره منلې، د ایران خبره منلې، د روسیې خبره منلې، د ټولو څوک چې زموږ اغیار دي، د هغوی ټولې خبره منلې. دغه انتخابات خو به د موقت حکومت په بنسټ کې وکړي،
خو راتلونکي انتخابات ته به بیا موقت حکومت راولي. وروره دا خو نه کېږي، بل ته به بیا راولي، بل ته به بیا. دا طرحه نه ده. دا معنا لري چې حکومت 18-19 کاله په پښو ولاړ یې، زه د پښو په تبر وامه، د پښې دې در ماتومه چې په خپوړو روان شي. دا خبره ده. په عامیانه ژبه یې وایو چې ټول پوه شي. مسله دا ده که تاسو راځئ حقایقو ته، تاسو راځئ هغه څه ته چې حقایق دي، د ټاکنو کمیسیون، د شکایاتو کمیسیون، نړیواله ټولنه، فیفا، ټیفا، منځني دریمګړي بنسټونه، و خلکو د ټولو سره کینئ. سبا ته غونډه ده، کینئ چې 2 یا 3 دقیقې وخت لري، په 2-3 دقیقو کې فکر کوئ مشکله لګي. ګورئ، زه په دې باوري یم چې هلته ټول نه راځي، وخت به ډېر ورکړي ورته. زه په دې باوري یم چې موږ ته هم وخت راکوي، دوی ته هم وخت ورکوي. کینئ، لاړ شئ. دا په دې نه کېږي چې ما ته وخت نه راکوي. مخکې د وخته اور اوبه دې نه لیدلي، موزې باسئ. ته خو یې وارې لاړ شه چې څه کېږي. ټاکنې تر اوسه نه دي لیدلي. دوی لاریونونه کوي. په ټول لاریون کې ملي بیرغ نه و. وروره د شنو بیرغونو ترڅنګ خو یو ملي بیرغ هم در سره که دا د هېواد دی. په یو شي ډېر خوشحاله یم، هغه دا ده چې حکمتیار صاحب د هېواد پیاوړی جهادي شخصیت دی، موږ احترام ورته لرو. بیا یې هم ډېر خلک را بسلي وو، چمپالنه ډېر کار وکړه، هغه 1.5 کسان یې راونه باسل، اما دوی ډېر کسان بیا هم راوباسل، خو یو ملي بیرغ پکې نه وه. ملي بیرغونه حقلا ورسره وای، موږ به ویلي وای چې آفرین. یعنی عکسونه زه لرم دلته په فیسبوک کې چې خودي خو کېږي، اصلا ملي بیرغ نه. په هر صورت دا بل بحث دی، دا د عقیدوي مسله ده. پاتې شوه دا مسله چې همپالنه او نور ټیمونه دوی کله په خوله کولی شي، ټاکنو کمیسیون هغه وخت په خوله کولی شي چې دغه 3 لکه رایه باید باطله شي. بیا زه تا سره کینم 3 لکه رایه، 4 لکه رایه چې باطله شي. دوی خپله ملاحظې وړاندې کړي چې ولې غواړي دا 3 لکه رایې بیا هم باطل شي. موږ هم دا وایو چې که چیرې تاسو رښتیا وایئ چې دغه صندوقونه ډک شوي، صندوقونه ډاکي، بایومیټریکي اساس ونه لري، بنسټ ونه لري، موږ ستاسو ترڅنګ ولاړ یو. د دغه ځای رانیسو، ورته وایي چې غیر قانوني کړنه ولې کوي. قانون د ټاکنو قانون دا وایي، طرز العمل دی دا وایي، لایحې دی دا وایي، ولې دغه کار کوئ؟ مګر داسې نه ده. دوی وایي چې موږ د ټاکنو کمیسیون سره نه کینو، اصلا نه کینو ورسره، تر څو چې هغه رایه باطله نه کړي. دوی د 1,30,000 رایو په مورد باندې غږېدل. درملوک کمپنۍ په وار وضاحت ورته ورکړه چې وروره په دغو رایو کې د 1,30,000 رایو کې اصلا د درغلیو هڅه نه ده شوې. ښه، مننه کوم اصولي صاحب. بېرته ګرځم. یوه مسله چې 2 دقیقې 3 دقیقو کې فکر نه کوئ، د ځینو کسانو نومونه ډېر اوږده دي، الحاج سرقمي، بیا که لږ سپین ږیري وم ټوخېږي، دا 2-3 دقیقې خو هغه کې تېرېږي. بختیار صاحب، سبا ته کومه معلوماتي ناسته چې جوړېږي، په دې کې شاوخوا 1 ساعت وخت به دوی ته ورکول کېږي چې دوی هغه کوم موارد چې ډېر مهم دي هغه د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره مطرح کړي. مخکې له مخکې د هر یو بنسټ څخه د دې غوښتنه هم شوې چې دوی د خپلې پوښتنې په لیکلي شکل د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریکې کړي، تر څو هغلته د وخت د ضایع کېدو مخنیوی هم وشي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم ټولو پوښتنو ته په کم وخت کې ځواب ورکړل شي. د وخت د کمښت له امله تاسو په جریان کې یاستئ، په لسګونو ناستې موږ د دوی د استازو سره ترسره کړي. زما په یاد دي داسې ورځ شوې ده چې د ورځې 2 بجې ناسته شروع شوې ده، د شپې تر 8 پورې دوام کړی، اما دوی قناعت نه دی کړی. موږ دوی ته تخنیکي پریزنټیشنونه هم آماده کړي دي. نتیجه لکه زموږ د بحثونو پای دی. بدبختانه همدغسې یو څه و. دا ځل د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دې په خاطر باندې چې بیا هم د دوی غوښتنو ته موږ لبیک ویلی وي چې داسې یو ناسته ترسره شي، کمیسیون دغه کار ترسره کړلو، یو معلوماتي ناسته به سبا موږ ولرو، او زموږ غوښتنه دغه ده چې دوی د هم نور کوشش وکړي چې کمیسیون سره د په دې برخه کم کار وکړي. دغه ناسته سعادت صاحب په کومه کچه دی؟ یعنې د دوی د استازو په کچه دی، یعنې په لوړه کچه ده که نه؟ هر ټیم کولی شي خپل استازی کمیسیون ته معرفي کړي. همدا ډول کورني او بهرني بنسټونو استازي به هم په دې ناسته کې ګډون ولري او د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشرتابه په دې ناسته کې ګډون لري. په ورته وخت کې ځینو موضوعات ته مخکې اشاره وشوله، د دې چې تر دې دمه پورې د ټاکنو خپلواک کمیسیون قانون نقض کړی، لایحې طرز العملونه نقض شوي.
راځئ موږ او تاسو نور هغه څه چې واقعیت یې ووایو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو قانون کومه ماده نقض کړې؟ 19مې مادې ته دوی ډېره اشاره کوي چې رایه خو پکې تعریف شوې بدبختي د افغانستان دغه ده چې هر څوک کوشش یې دی کوي چې قانون په خپله ګټه تفسیر کړي. د قانون څخه باید په خپله ګټه باندې تفسیر ونه لرو. هغه کوم مرجع چې مشخصه ده او مسؤلیت یې لري هغې ته اجازه ورکړو تر څو دغه پروسه هغه بشپړه کړي. د همدا ډول د بیا شمېرنې ابطال او تفتیش لایحې پر اساس باندې د صلاحیت کمیسیون لري چې کوم محلونه تر شک لاندې وي هغه تفتیش او بیا شمېرنه یې ترسره کړي چې دغه کار ترسره شو په 28 ولایتونو کې. په 7 ولایتونو کې هغلته د موږ دفترونو دروازو په وړاندې مزاحمتونه دي، د ګودامونو دروازو ته قلفونه اچولي دي او نه پرېږدي چې 1909 محلونه هغلته هم تفتیش او بیا شمېرنه یې وشي. په اوس کې به کمیسیون یو ځل بیا هم هغه کوم اړین معلومات چې دوی غواړي هغه به له دوی سره شریک کړو. نور نه کمیسیون دغه حوصله لري نه د افغانستان خلک ولسونه دغه حوصله لري چې ټاکنو ابتدایي پایلې دې یا وځنډېږي او یا دې هم نور دلته وخت کشي وشي. د دې ناستې نه وروسته اعلانېږي کمیسیون به وروسته د دغې ناستې څخه بیا خپله فیصله کوي او د ولسمشرۍ ټاکنو ابتدایي پایلې به د افغانستان له خلکو سره که چېرته دا 7 ولایتونو کې اجازه ورنه کړل شي که نه کوم پلان شته چې حکومت نه مرسته غوښتل کېږي په زوره خلاصېږي که څنګه؟ ډېره به ښه وي بختیار صاحب چې دغه 7 ولایتونو تفتیش او بیا شمېرنې نتایج هم د ابتدایي پایلو سره یو ځای اوسیږي او که چېرته بیا هم مزاحمت په همدغه شکل سره دوام وکړي د ټاکنو خپلواک کمیسیون به د شته نافظه قوانینو پر اساس باندې د ولسمشرۍ ټاکنې ابتدایي پایلې اعلانوي. ډېره مننه کومه. تر لنډې دمې وروسته بحث دوام ورکوو. بیا هم ستړي مه شئ. ځلاند صاحب یو بله خبره اوس په افغانستان کې یوه خبره ډېر مود دی چې سره کرښه وایي. تاسو ته هم سره کرښه هماغه 300,000 رایې دي؟ مو مطلقا دا نه دي ویلي چې د 300,000 رایې دي مطلقا باطلې شي. ګوره موږ هغه څه وایو چې هغه قانون اصول سره برابرې دي. 1,02,000 رایې چې مخکې له وخته وروسته له وخته ولیدلې دي دا خو مطلقا د درملوک سره چې کوم قرارداد شوی د قرارداد مطابق او د کمیسیون د لوایحو او د طرزالعملونو مطابق دا باطلې دي. ولې کمیسیون اعلان نه کوي چې دا باطلې دي؟ دا څنګه کېدلی شي چې 1,02,000 رایې ولیدلې دي دا ټولې ډاکټر صاحب غني ته ولیدلې دي؟ آیا د موږ یو دومره خواخوږی نه وه چې د مخکې دې وخته راوتلی وی یا وروسته دې وخته راوتلی وی یا مثلا د حکمتیار صاحب یا مثلا د تورسن یا د بل نومان؟ دا څنګه کېدلی شي چې ټول د غني طرفداران وو چې ټول دته راوتل دا یې دومره خلکو ته ګران ویو؟ دویمه خبره ده 1,08,000 درملو کمپنۍ ویلي چې دغه رایې ډبل فنګر پرنټ دی یا مثلا عکسونه سیم دي یا د تذکرې له عکس اخیستل شوی دی. دغه 40,000 رایې دوی کله باطل اعلان کړي؟ خو نه دي اعلان کړي. ګوره دا خو قانونا د هغه د اصولو مطابق دا باطلې دي. 1,08,000 رایې موږ دا وایو چې دا د په هغه شکل تفتیش شي په هغه شکل دې ته رسیدګي وشي چې څه رقم ته قانون وایي خو هغه ته هم دوی رسیدګي نه دی کړې. که هر چې ته د ډاکټر صاحب غني رایه دی هغې ته برات ورکړل شوی دی. موږ دته مثالونه راوړو موږ دته اسناد ښیو موږ د ټول دته رایه کوو. سبا موږ غونډه دی موږ به انشاءالله دغه ټول اسناد نړیوالو د افغانستان خلکو د ولس سره به شریکو که موږ ته کافي وخت راکړل شي چې په دې کې دولت ساز ټیم د قدرت نه په استفادې او د خپل د زور زیاتي نه په استفادې لکه مخکې اصولي صاحب خبره وکړه چې موږ به که چې ته زور کولی نو د اردو نه یا د عسکر نه مو استفاده کړې وه. آیا د اردو عسکر دي غني عسکر دي که د نظام؟ ته خو د نظام عسکر دي. کله چې نظام ګډوډېږي دوی نه به استفاده کېږي د نظام د خرابېدو مخنیوی به کوي نه دا چې د غني له رایو به دفاع کوي. ویل چې د ټوپک نه کار اخلي دا د نظام د ګډوډولو په معنا نه ده؟ هېڅکله نه. چا ټوپک لیدلی دي موږ کسانو سره؟ موږ هر چې ته ډانګې را ایستلې بله ورځ د ملګرو لکه مخکې چې اصولي صاحب وویلې موږ ډانګې را ایستلي خلکو وایي چې تاسو خو د ټوپک نه ډانګیو ته راغلئ. ما چې موږ خو قانون هر وخت منلی دی اوس هم ډانګې راوباسو بیا هم دا د موږ یو مثلا حق دی چې موږ به اعتراضونه کوو. هر چې ته موږ ته اطفایې دروي موټر راته ودروي مخه مو نیسي. بل 2,402 صندوقونه چې د انتخاباتو په ورځ کې هیڅ فزیکي شتون نه درلوده اوس را پیدا شوي دي. دوی وایي چې هغه دې وکتل شي. څنګه دې وکتل شي چې په هغې ورځ تاسو نه اعلان وکړو نه مو د چا سره شریک کړل نه موږ ته معلومات شته نه د هغو په هکله بایومتریک معلومات شته نه د هغو په هکله دغه د لومړني وره کې چې په سایټونو یا په مراکزو کې یا په محلونو کې جوړېږي هغه هم شتون نه لري. رزلټ شیټونه ته څه رقم ته کولی شي چې دا اوس موږ ته راوړاندې کړې چې موږ ته وایي چې یاره دغه رایې تاسو موږ سره ومنئ. مو انتقاد باندې دی چې کمیسیون دی د خپلو لوایحو طرزالعملونو مطابق رفتار وکړي موږ مشکل نه لرو. که په دې لوایحو طرزالعملونو مطابق دولت ساز ټیم یا بل ټیم دا انتخابات وګټل لومړی ټیم به د ثبات او همپالنې وي چې هغو ته به مبارکي ورکوي.
موږ به ورسره همکار هم وو او مبارکي به هم ورکوو. هیڅ نوع مقاومت به دوی په مقابل کې ونه کړو. ګوره په هر ځای کې دوی د حکومت د عسکرو نه استفاده کړې. په پکتیا کې موږ د سوله ییز لارې ونیوکه، موږ ته عسکر راووتل، د موږ مخه یې ونیوه، حکومت راووتو، در حالې کې موږ تاوتریخوالی نه دی کړی. په بل مظاهرو کې موږ ثابته کړه، ټول ولس ته ثابته کړه چې موږ مظاهرې ډېرې سوله او د وطن ته په کامل د اردو ته د عسکرو ته په کامل احترام وي. مخکې دوی ویلې چې لکه دولت ساز ټیم نه د ثبات او همپالنې ټیم د دولت ساز ټیم نماینده د ثبات او همپالنې نه وي چې د دوی کم کسان رایستلي وو، 1.5 کسان او دا خو د دوی دا خبره وکړه چې 1.5 کسان. اصلا دوی ته چې د افغانستان د دومره ولس چې تقریبا 40 میلیونه خواوشا نفوس لري، په هغو کې 2 میلیونه خلک رایې ورته راوتلي دي. دا د دوی په نظر یوازې خپلې رایې ورځي، نور نه ولسونه ورځي، نه خلک ورځي، نه خلک ګوري، نه خلکو ته احترام لري، نه قانون ته احترام لري. په پکتیا کې موږ مظاهرې وکړې د کمانډان د کل اردو په بدلېدو نه، ولکه ولې راته راوتلی وي؟ ځکه دوی ته تظاهرات معنا نه لري. دوی یوازې زور مني، جبر مني، لکه څنګه چې دوی کوي. که تاسې ورسره وشي بیا دوی قانع دي، بیا به دوی قانون هم مني، بیا به دوی موږ سره هم کیني، بیا به د نورو سره هم کیني. یو شی درته ووایم، د موږ د کسانو حساب چا وکړو چې 15,000 وو؟ اول موږ 15,000 نه 1.5 مثلا موږ 15,000 کسان یوازې د پښتنو له سیمو راوتلي وو چې موږ خپل لیست لرو، حساب لرو. مثلا خو زه دلته لغړی کې د دوی خبره منو. اول ورځ مو په جوزجان کې ولیدل خلک، اول ورځ مو په فاریاب کې ولیدل، په تخار کې مو ولیدل، نن مو په بدخشان کې ولیدل. دا خو خلک دي. تاسو د حکومت بخښنه غواړم که څوک غواړي چې انتخابات وګټي، دا په چا حکومت کوي؟ په خلکو. وخت چې دا خلک مظاهرې کوي، ته حکومت په چا کوي؟ اول ته دا راته ووایه. ته خلک خو نشته نو. مننه کوم. انشاءالله بېرته ګرځم. اکمل صاحب بله خبره چې اصولي صاحب وکړه چې موقت حکومت یعنې د پاکستان غوښتنه. ښه، زه ګورئ اصولي صاحب خو زه ورته احترام لرم، خو غیر اصولي خبرې کوي. دوی وایي چې حزب اسلامي په پرونۍ مظاهرو کې ملي بیرغ نه دی کارولی. زه ورته نمونه وړاندې کوم چې دا ملي بیرغ نه دی، که دا څه دی. تاسو به هیڅ مجلس د حکمتیار صاحب نه وي لیدلی چې هغه کې ملي بیرغ نه وي استفاده شوی. په خپله حکمتیار صاحب په دفتر کې، په کور کې، په غونډو کې، په تظاهراتو کې، په جلوسونو کې، په ټولو غونډو کې موږ هم له خپل حزبي بیرغ نه استفاده کړې، او دا هم د ملي بیرغ نه موږ ورته احترام لرو، درناوی ورته لرو. او دا ثبوت دی. زه اصولي صاحب ته وایم چې لږ دغه عکس ته وګوري او بیا په آینده کې داسې بې اساسه او بې مورده څرګندونې ونه کړي. لکه یو بیرغ دی دلته په زرګونو کې، تاسو یې کمرې ته ونیسئ چې کمره یې زوم که یو وي، که دوه وي، که لس وي، موږ د ملي بیرغ نمونه او مثال لرو چې موږ په خپلو تظاهراتو کې ترې استفاده کړې ده. یو وارې دغه عکس زوم کوي کمرې ته، ودې ګوري خلک، بیا د قضاوت وکړي. بل تاسو اصولي صاحب اجازه راکئ. بل دوی وایي که څوک د موقت حکومت خبره مطرح کوي، دا د پاکستان غوښتنه ده. زه ډېر تعجب کوم، یو څوک چې ټول ډیپلوماتیکي عرف تر پښو لاندې کوي، هغه ځي باګرام ته او د ټرمپ سره په باګرام کې ویني، په دې اعتراض نه کوي. او یو څوک چې خپل نظر مطرح کوي، بیا وایي دا د پاکستان په نمایندګي دا خبرې کوي. یو څوک چې د خپلو حقوقو نه دفاع کوي، تظاهرات کوي، مدني حقوقو نه واټونو ته راوځي، وایي دا قانون تر پښو لاندې کوي. ولې په بې عدالتیو پټه خوله دي. کله چې په انتخاباتو کې خارجان مداخله کوي، دوی اعتراض نه کوي. کله چې په انتخاباتو کې بې عدالتي کېږي، دوی اعتراض نه کوي. کله چې تقلب کېږي، اعتراض نه کوي. کله چې قانون ماتېږي، اعتراض نه کوي. کله چې لوایح ماتېږي، اعتراض نه کوي. دوی په باور باندې لوایح نه ماتېږي، قانون نه ماتېږي. دوی بل نظر لري، دوی بل فکر لري. دوی خو د دوی لاره معلومه ده چې هغه د تقلب او د جال او د عوام فریبۍ لاره ده. یعنی دوی په شفافیت باور نه لري، دوی په اصولو باور نه لري، دوی په قانون باور نه لري. همیشه د جعل، د تزویر، د فریب په هڅه کې دي چې څنګه په غیر نامشروع لارو، په غیر قانوني لارو حکومت وکړي. موږ خو نور څه نه غواړو. موږ وایو چې شفافیت دې رامنځته شي، پاکې او ناپاکې رایې دې جدا شي، بایومټریک او غیر بایومټریک دې جدا شي. هر چا چې دا انتخابات وګټل، نوش جان موږ حمایت هم کوو، ملاتړ هم ترې نه کوو. د دې ناخواته موږ نه د ګډ حکومت غوښتنه کړې، نه امتیاز غوښتی، نه کوم ټیم ته ورغلي یو چې موږ ته موقف راکړي. شفافیت تاسو ته هغه 300,000 رایې سره کرښه ده چې مخکې یو څه ځلان صاحب اشاره وکړه چې 130,000 او 630 رایې فکر کوم چې هغه رایې دي چې تکراري بایومټریک دي، نور مسایل، او تقریبا 102,000 رایې ته بل اشاره وکړه چې مخکې د وخت وروسته د وخت نه کارول شوي دي. همدارنګه ځینو محلونو ته اشاره وکړه چې اوس پیدا شوي دي، وروسته پیدا شوي دي. ګورئ بختیار صاحب، دا باطلې رایې دي، دې کې هیڅ بحث په کار نه دی. دا باطلې رایې وروسته سیستم ته داخلې شوي دي. وخت نه مخکې، د وخت نه وروسته هم باطلې وي. تکراري عکسونه هم باطلې وي. 130,000 او 600 څو رایې دا هم باطلې وي. یعنې د احتیاطي ډیوایسونو نه استفاده شوې وه.
دا ټولې باطلې رایې دي وروسته سیستم ته داخله شوي. په دې بحث نه دی پکار، دا باید له سیستم نه حذف شي، راوځي. په دې کې اصلا د جنجال کومه خبره نشته. هر څوک چې دې ته توجه پیدا کوي هغه غواړي چې په خپلو ناقانونه کړنو باندې پرده واچوي. یعنې په دې کې هیڅ د بحث اړتیا نشته. دا باید حذف شي. باطلې رایې د سیستم ته داخله شوي دي. په دې کې ګورئ موږ وایو چې دغه غوښه ناپاکه ده، په دې کې نو حرامه ده، په دې کې نو څه بحث ته ضرورت دی چې نه دې ته ووایي چې دا پاکه ده. مننه کوم اقبال صاحب، دغه موضوع به اصولي صاحب سره مطرح کړم. هغه رایو ته چې اشاره وشو که چېرته دا رای همداسې وي، تاسو موافق یاست چې باید باطل شي؟ ګورئ یوه موضوع زه وایم هغه دا چې خپله دوی څارنوالان کیږي، قاضیان کیږي، فتوا هم ورکوي او تطبیقوي. یعنې څو دندې د قاضي دنده په خپله پر مخ وړي، څارنوال په خپله دی، پولیس په خپله دی، هغه ټولې دندې دوی پر خپل مټ پر مخ وړي. و خلکو د ټاکنو کمیسیون د څه دپاره دلته دی؟ د شکایتو کمیسیون د څه دپاره دی؟ د ټاکنو کمیسیون د دې دپاره دی چې تا شفافې ټاکنې پر مخ ویسي او ویې کړي. د شکایتو کمیسیون هلته شته دی، هغه کوم اسناد چې لرئ هغې ته یې ورکړئ. تاسو دا حکم مه کوئ چې دا باطل دی، دا باطل نه دی. که چېرته احیانا په همدې شکل باندې وي، تاسو هم د باطلېدو غوښتنه کوئ، ملاتړ یې کوئ؟ د ټاکنو کمیسیون 10مه ماده وایي هر حقیقي او حکمي شخص یا ډله نشي کولی چې د ټاکنو کمیسیون په چارو کې مداخله وکړي. که ویې کړه مجرم دی او څارنوالۍ ته باید معرفي کړي. نه، که رایې احیانا په همدې شکل چې دوی تعریفوي په همدې شکل باندې وي، تاسو موافق یاست چې باید باطل شي؟ کوم دغه شکل باندې چې اقمال صاحب او ځلان صاحب تعریفوي؟ دا شکل نه دی. دوی وایم چې اینکه پینکه دا پټی شینکه، یعنې ستاسو په نظر دغه رایې په دې شکل نه دي؟ ګورئ دوی په وار د بایومیټریک کمپنۍ درملوک چې نومېږي د هغې نه وضاحت وغوښته، هغې ورته ولیکل چې حتی هڅه نه ده شوې د درغلیو په دې کې. کوم هغه سند شته مکتوب د درملو؟ ټول زما سره شته دي، همدا اوس هم دی زما سره موټر کې اوس هم شته دي. مطلب څه دی؟ په وار مې په خپرونو کې ښودلي دي. دوه ایمیله موجود دي. یو ایمیل کې ورته لیکلي چې هڅه نه ده شوې د درغلیو. بله معنا ونه لري چې یعنې د سره مسله څه ده؟ دوی پوهېږي چې ټاکنې چا ګټلي، چیرې تللي، چا ګټلي، دوی ته پته ده. دوی دې ووایي په اوله ورځ چې دوی راووتل وایي چې هېچا نه دي ګټلې، دویم پړاو ته ځي دا انتخابات. په زړه کې هېڅکله دا خبره نه ده. په زړه کې پوهېږي. ټاکنې ډاکټر صاحب عبدالله ګټلې دي. دوی غواړي چې په جعلو تصویر ځان مخکې کړي. کله تاسې د دولت صاحب چې بخښنه غواړئ یوه خبره کوم، د دولت صاحب چې کله هم هڅه نه دی کړې چې خلکو ته وایي چې قانوني رایه واچوئ، همیشه د درغلۍ هڅه کړې. د دوی باور په درغلۍ دی. ډاکټر صاحب عبدالله که ګټلې وای دوی به دا 7 ولایتونه نه محاصره کولی. اول دوی ویل چې موږ ټوپک اچولی، کوتک هم اخیستی، یعنې ټوپک سلارۍ نه راغلي کوتک سلارۍ ته، کوتک ورسره دي. سوله ییز لاریون چې کوي د کوتک نه ته څه غواړي؟ وهل کوي پې په کوتکو خلک سپي وهي، خلک پې وهي، حیوانات پې وهي، انسانان پې وهي. تاسو د کوتکو نه څه غواړئ؟ ولې در سره دي کوتک؟ هغه بیا ځلان صاحب چې کوتک وایم که نه دا کوتک سلاري ده. هغه ټوپک سلارۍ نه یې لاره واوښتل ټوپک سلارۍ ته، کوتک سلارۍ ته. بله مسله دا ده دوی لاریون کړی و د پښتونستان واټ کې. لومړی خو دوی د پښتونستان واټ ته پښتونستان واټ نه ویل، افوارې او یې ورته ویل. رسمي نوم یې د افغانستان په سطحه رسمي نوم یې دی د پښتونستان واټ. په هغې کې به څومره خلک ځای شي؟ که موږ تاسو هغه د سره وشمېرو د افغانستان بانک پورې څومره خلک به ځای شي؟ اله 1.5 دا 2000 کسان نه فکر نه کوئ ټاکنو ته په کتو سره چې څومره خلکو پکې ګډون کړی و، لاریون کې به هم دومره خلک وځي نو 9 میلیونه کسانو که ګډون کړی وای په ټاکنو کې باید 1 میلیون مظاهرو ته هم راوتلي وای. ګوره د دوی رایې چې دوی وایي چې په درغلۍ تاسو پرېږدئ، د دوی رایه د معلومه شي څومره دي. څومره خلک چې راوتلي دومره رایه هم نه لري، هسه ځانونه پورته کوي. پرېږدئ چې د ګز د میدان دوی اعلان وکړي. دغه ټیم، دا محترم ټیم او دغه محترم ټیم، دواړه ټیمونه ورسره نور ټیمونه چیغې وایي. پرېږدئ و خلکو چې په میدان خپله رایه درته توی کړي چې څومره کوي په اوبو کې. شفافې رایې باید اعلان شفافې، بله شفافې. که چیرې شفافې نه وي موږ نه منو. دا شفافیت څوک رامنځته کوي؟ ګورئ نوبت زما دی ځلان صاحب. شفافیت څوک رامنځته کوي؟ د ټاکنو کمیسیون، د شکایتو کمیسیون، ناظر بنسټونه. هغه بیا وایي چې مشکل شته دی او که نه، او ورسره نړیوال ټولنه چې ناظرین دي. اوس خو ناظر بنسټونه یو بل دریځ لري. اوس ګورئ مسله څه ده؟ مسله دا ده مخکې دی چې دوی پایله اعلانوي،
دوی د ستوني رانیولي دي چې په خدای کې در سره ومنم تر څو چې دا هغه تبادله په دري کې وایي ځینې ټاکنې وي چې هغه پس لرزه درلوده دا لومړنۍ ټاکنې چې پیش لرزه لري مخکې د اعلان څخه تر اوسه پورې پوهېږي هغه خبره کوي چې پوهېږي چا ګټلې ځینې نمایندان په اوله ورځو کې چې راووتل چې موږ ګټونکي یو او څېرې بل څه ویل په مطلق اکثریت تاسو ګټلې فکر کوئ زه دا وایم چې تر هغې موږ دا نه وایو چې موږ ګټلې ده پرېږدي دي چې دا خلک اعلان وکړي هغه څوک چې د دې صلاحیت لري چې د اعلان صلاحیت لري هغوی د اعلان وکړي پرېږدي شي ولې نه پرېږدي بېرته ګرځم تر لنډې دمې وروسته بس ته عمر ستړي مه شئ بیا هم سعادت صاحب فکر نه کوي د سبا غونډې قسم دغه خپرونې قصې نو ځلاند صاحب او اکمل صاحب اشاره کوي چې رایې دغه ډول شکل باندې هغه 130,610 خو بیخي یادې شوي دي اوس موږ ته پوهېږو څومره دي عین شی نه وي بختیار صاحب هغه کوم معلومات چې دوی ورکړل هغه معلومات درست نه وو او کافي نه وو زه غواړم په هغې اړه باندې ووایم 130,610 رایې په اړه باندې هغه د هغه ډیوایسونو استفاده شوي چې هغه احتیاطي ډیوایسونه وو چې هغه مونږ هغه ټولو د راورکونې مرکزونو ته استولي وو په دې اړه باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون 108 فیصله وضاحت لري دغه 1,20,000 احتیاطي ډیوایسونه په څومره محلونو کې کارول شوي دي په ټوله کې 2,140 محلونه چې د هغې د جملې څخه 4,503 محلونه یې د تفتیش بیا شمېرنې او ابطال د لایحې پر اساس باندې تفتیش او بیا شمېرنې ته وړاندې شول او په څنګ د دې کې 1,02,000 ته هم دوی اشاره وکړه چې مخکې له مخته او وروسته له وخته رایې کارول شوي دا دوی چېرته معلومه کړه چې دا مخکې له وخته وروسته له وخته درملو کمپنۍ ته یې وویلې چې هغو معلومات ورکړي دي او هغې داسې ویلي په داسې حال کې چې درملو کمپنۍ د 1,20,000 په اړه باندې چې معلومات ورکړی زه یې تاسو ته دا ټایم دي وروسته د وخت او مخکې د وخت نه دي بختیار صاحب دغه 1,20,000 په اړه باندې درملوک ویلي چې د دې په اړه باندې حتی تصور نشي کېدلی چې دا د تقلب ووسیږي او دا په سپین لیست کې دي همدا ډول د 1,02,012 رایو په اړه باندې چې مخکې له وخته وروسته له وخته تاسو پوهېږئ په 109 فیصله کې هغلته ټاکنو خپلواک کمیسیون په دې اړه باندې خپله فیصله ترسره کړې ده او په هغې کې 14,949 بایومټریکي معلومات چې 262 محلونو اړوند دي دا یې ځانګړې تفتیش او بیا شمېرنې ته وړاندې کړل تقریبا څه باندې 2,000 محلونو کې هغه بایومټریک ماشین کار نه کوو احتیاطي بایومټریک ماشین کار اخیستل د هغه ډیوایسونو استفاده شوي ده بلې د هغې او بیا د دې په خاطر باندې چې د دوی قناعت دوی دې ته اشاره کوي چې ول د یوه محل نه 2 ریزلټونه راغلي کله چې د یو ډیوایس نه استفاده شوي فکر وکړه سهار 7 بجې پروسه شروع شوې تر 11 بجې پورې دغه ډیوایس کار ورکړی وروسته د 11 څخه ډیوایس ته مشکل پیدا شوی بل ډیوایس نه استفاده شوي دلته د یوه محل نه 2 ریزلټونه تاسو رپورټ لرئ چې دومره محلونو کې بایومټریک ماشین کار پرېښود موږ کومکي ډیوایس دغه ټول معلومات شته دي بختیار صاحب دلته ګوره تاسو وینئ دغه ټولو دغه دې ورښیي ژورنال کې د ټولو ناظرینو لاسلیک کړی ټولو د دوی ناظرینو د ټولو ټیمونو ناظرینو امضا کړې ده په ریزلټ شیټونو کې تاسو ګورئ دلته د ټولو ناظرینو امضاوې شتون لري که دوی وایي چې دا د موږ ناظرین نه دي دلته ما د دوی پسې دغه اسناد هم دا ضرور نه و چې ما په رسنۍ کې ښودلي وای اما د دې په خاطر باندې چې د افغانستان خلک نور قضاوت وکړي او پوه شي چې څوک واقعیت وایي او څوک دغه پروسه بلې خواته منحرفوي دلته د دوی د ټولو ناظرینو د تلیفون نمرې اسم ولد همدا ډول د دوی عکسونه د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شته دي چې دوی خپل ناظرین معرفي تخنیک ته لاړ شي چې دوی دی که نه نو د دوی خپل امضاوې دي د دوی ناظرین وو او د ټاکنو په ورځ باندې دوی مسؤلیت درلوده چې د پروسې څخه دوی څارنه وکړي که چېرته تاسو فرض محال فکر وکړئ چې دوی دغه دعوا واقعیت وسیږي ولې د دوی ناظرین خو د دوی مسؤلیت څه و چې هغلته د ټاکنو په ورځ باندې ریزلټ شیټ هم امضا کوم ژورنال هم امضا کوم په ژورنال کې زه نه لیکم چې دلته واقعیت واقع شوې ده په ریزلټ شیټ کې هم هغلته زه د هماغه محل کې چې کوم انتخابات ترسره شوي دي د هغې تصدیق کوم اما بیا وروسته هغه ډول څرګندونې چې 1,0 درجې هغه خلاف وځي هغه فکر نه کړم چې هغه موږ تاسو هلته ورسوي اوس ځلاند صاحب 1,610 رایې هغسې رایې دي او همدارنګه هغه محلونو چې اشاره وکړه چې کومکي ډیوایسونه کار اخیستل شوی دی یا بایومټریک ماشینونه ستاسو ناظرینو په ټولو کې لاسلیک کړی په ډېرې بښنې سره لومړی خو دا چې دوی د خپل قانون لږ ولولي کله چې دوی هره دعوه کوي د دعوې دپاره د خپل قانون ولولي قانون دغسې وایي چې کله چې په ساحې کې یو ډیوایس خراب شو هغلته په بل ډیوایس نه راخلي هغه چیپ چې کوم پکې دی چیپ به راخلي دغه چیپ به استفاده کوي ډیوایس نه به دا چیپ راباسي نوي ډیوایس ته به واچوي چې تر څو دغه ډیټا مسلسله ثبت شي دا همدغسې دی
بختیار صاحب دلته هدف دغه دی چې ډیوایس د څه دپاره استول کېږي دوی وایي چې د هغې ډیوایس نه استفاده نه کړو احتیاطي ډیوایس د نامه څخه معلومه ده چې د دې ما خبره دپاره واورئ وخت دې ما دی زه به دا خبره ورته واضح استفاده کړم کله چې دوه ډیوایسه ولیږل چې دا د دې لپاره چې که د یو خراب شه بل نه به استفاده کېږي خو دلته قانون بیا څه وایي چې کله چې د یو ډیوایس خراب شه د دې نه به هغه چیپ ډیټا چپ کې ثبت کېږي دا به راکاږي په د نوي ډیوایس کې بیا اچوي چې تر څو د نوي که هغه چارج خلاص کړي یا ولوي دا مات شو یا مثلا نور کوم تخنیکي دا مسلسل شکل باندې مسلسل شکل دغه ډیټا مخکې لاړه شي یو دغسې اسناد هم موږ لرو چې په یوه محل کې دوه ډیوایس استفاده شوي دي په یو ډیوایس کې 2000 را استفاده 200 را استفاده شوي په هغه محل کې بل ډیوایس استفاده شوی چې په هغه کې 300 در حالې کې په سنده کې 400 رایې راتلې دا هیڅکله قانون نه مني دغسې اسناد موږ لرو موږ سره شته یو دوهمه خبره دوی هغلته خبره د ریزلټ شیټ وکړه وخت چې په یو محل کې یو صندوق دی د یوه صندوق ته ته دوه ریزلټ شیټونه څنګه جوړوي که چېرته ته جوړوي خو ته هغې ورځ نه خو صندوق راخلاصوي رایې په میدان کې اچوي حسابوي چې د احمد دومره دي محمود دومره دي زاقي دومره دي قلبي دومره دي دلته یو کې یو ریزلټ شیټ جوړېږي د دویم ریزلټ شیټ هېڅ سره سوال نه جوړېږي دویم ریزلټ شیټ ته څنګه جوړوي دا داسې شوي دي چې دغه صندوقونه په قمندانیو کې په ولایتونو مراکزو کې یا په وجرو یا په میمنخانو کې جوړ ډک شوي دي زه بل ډېر مهم شی ته وایم د څه وخت دمخه تقریبا یو شل شپې دمخه یراته دوی د 400 کیلوګرامه په وزن په اندازه د انتخاباتو صندوقونه ولیږل د څه دپاره ولیږل آیا نوي انتخابات بیا کېږي کوم ولایت ته هرات ولایت ته صندوقونه صندوقونه یې ولیږل موږ اسناد پرې لرو صندوقونه ولاګې د صندوقونه زه د کمیسیون د وایي پایل باندې لیکلي موږ ورته وایو د تیاري نمبر ورته ښایي چې په فلاني نمبر تیاري کې تاسو انتقال کړي معلومات همدغسې لکه خندا ته 400 صندوقونه لېږل د دې موږ اسناد وړاندې نه کړل خو موږ خپله دوا په بیرته اخلو او بخښنه به هم د دې ملت نه وغواړو دا اوس فکر دی وایي چې سره کوم ته دوی دغه ډیویسونو او یراته د ډیویسونو موضوع چې سره کوم ته انارو پسې لیږلي ودرګه د ډیویسونو موضوع چې سره کوم ته تشریح کړه چې لکه په خپله هم نه دي په خبر دا ټولې موضوعات یې انداره کم ته دي دوی زه اوس تاسو ته بل شی وایم ډېر مهم شی که نه مخکې یوه خبره اصولي صاحب وکړه چې مثلا د موقتو اداره یا دا شیان په دې شیانو هم سره وغږېدل زه هم یو حق لرم چې یوه خبره ورباندې وکړم د پاکستان نه دی وایي چې دغه پاکستان په اشاره د موقته اداره جوړېږي پاکستان خو د ډاکټر صاحب غني دښمن نه دی پاکستان هغه ملک دی چې ډاکټر غني لاړ شي دغه د ټولو قوانینو برخلاف جی ایچ کیو ته لاړ شي د پاکستان د پوج مرکز ته در حالې کې چې هغه د ځای نه دی د پاکستان سره ډیورنډ د امضا کړی دا هغه چا چې همدا ادعا په لرله فاروق وردګ بیرته وزیر کا چې تر څو یې خوله وربانده کړي دا خو دوی یوه قانوني غیر قانوني کړنه خو یوه نه دی دوی نه دي درې نه دي دا خلک یوازې دا غواړي چې ډاکټر غني دې په افغانستان کې ولسمشر وي که دلته په لکونو خلک مړ کېږي مړه دي شي د فقر کچه مو کوم ځای ته رسېدلی دی د ولس سره دا ټول وجه چی دی وجه دا دی چې دوی باور په عوام پرې بیا لري دوی باور په دروغو لري د سلما بند 40 کاله دمخه شروع دوی اوس دعوه کوي ټول شیان دغسې ډېره مننه کوم او فقط یو نیمه دقیقه وخت لرو آیا تاسو په دې پوهېږئ چې ټاکنې چا ګټلي او ځکه ستونزې جوړوئ نو که نه تاسو خو وایئ چې چا نه ده ګټلې موږ په دې باور یو چې دا د ټاکنو پروسه له خپل مسیر نه بل طرف ته تللې غیر قانوني او غیر اصولي لارې اختیار کړي دي د یوه ځانګړي ټیم په ګټه باندې کار کوي فشار ور باندې دی تهدید دی ګواښ دی حتی تطمیع کیږي دا ثبوتونه او اسناد موجود دي موږ سره کمیسیون د دې ناستې نه وروسته ابتدایي پایلې اعلان کړي او ځینې ولایتونو کې کمیسیونونه ولایتي دفترونه په زور سره خلاص کړي وروستی غبرګون به مو څه وي زه فکر کوم چې زور ته اړتیا نشته باید عدالت تامین شي شفافیت رامنځته شي او قناعت حاصل شي تر څو چې دغه پروسه په همدې ډول مخ ته ځي هېڅ نتیجې ته نشو رسېدی مننه کوم اقبال صاحب کور ودان اصولي صاحب فکر کوئ قناعت حاصل شي بیا وایي چې مسؤلیت د یو کمیسیون او د یو خاص ټیم په غاړه ګوره یوه مسله په لنډه توګه باندې ځلاند صاحب وویل د ډیورنډ مسله دا د ډیورنډ مسله ډیره لویه ده دوی بیخي تور ولګوه چې ډاکټر غني امضا کړې ده که دوی کوم اسناد لري راودې باسي که نه بخښنه دې وغواړي ویلې د سیمې خاردار چا اچوي دوی غږ ورباندې پورته نه کړه په تورخم کې هلته غټ لیکلي وو چې تورخم بارډر یو د وزیر ورلېږلی وه یو د هغه ورلېږلی وه والي دې ورلېږلی وه د نظام کوم ورغلی د ډاکټر غني په کوم ورغلی وو رسمیت ته څه ته وایي نوبت زما دی کله چې د سیمې خاردار موضوع ده سیمې خاردار که پاکستان درته وایي دلته یې نه لګوم ځای راته وښیه چېرته یې ولګوم کوم ځای ته ورته ښیې ځلاند صاحب چېرته یې ولګوي اصلا دوی سره موږ بانډ نه لرو تاسو اول باید دې نه خبر شوئ بنان چې نه لرئ خو نشي ویلی ورته موږ ورباندې انتقاد لرو چې د دې وطن بچی نه دی انتقاد مان دا دی چې تاسو خبر نه یې اصلا دوی سره موږ بانډ نه لرو که بیا موږ دا ورته وایو موږ ورته چې دا په جلم کې ګورئ ځلاند صاحب مسله دا ده په 2009 کې د کرزي صاحب سره جنجال و نه یې منم
په 14 کې جنجال یعنی بیا نه منم دی. په هر واري 19 مې غلطي کړې. نه منم. لکه شروع ګورئ کرزي غلطي کړې، غني غلطي کړې، اوس بیا غلطي کړې. ګورئ بخښنه غواړم د عدالت تامین ته اشاره وشوه. ډېره بخښنه غواړم اصولي صاحب چې د خپرونې عدالت تامین هغه وخت ترسره کېږي چې قانون پلی شي. د قانون د پلي کېدو په وړاندې اوس خنډونه چا رامنځته کړي. زموږ غوښتنه دغه ده چې نور د قانون په وړاندې خنډ مه جوړېږئ. پرېږدئ چې کمیسیون او د موږ غوښتنه هم ده چې دوی د قانون تطبیق کړي، ډېره دوی د مننه قانون ته احترام وکړي، قانون ته تطبیق کړي. موږ هېڅکله خنډ نه جوړوو. د غیر قانوني کړنو په مقابل کې ولاړ یو. انشاءالله د سبا غونډې په اړه باندې به همدې ځای کې بیا خپرونه لرو چې نتیجه یې څه کېږي. ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې ملتیا مو وکړه. تر بیا د خدای پامه.